کابل استاد کابل تازه ایمان راوړی کلمه یې وویل کابل تازه ایمان راوړی کلمه یې وویل ومه اورېدله چې کلمه طیبه یې وویل لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله لا اله الا الله محمد رسول الله جنرال صاحب کابل تازه ایمان راوړی کلمه یې وویل ومه اورېدله چې کلمه طیبه یې وویل لا اله الا الله ابراهیم خلیل الله لا اله الا الله محمد رسول الله د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي د سپین کابل پر سینه سپینې غجرۍ پرتې دي او پر اوږو یې د زمانو بهادرۍ پرتې دي نه داسې نه د 1400 کاله وشول کابل مسلمان شوی له پلوه کاله وشول کابل د صحابو اولیاو شهداو کابل زموږ د پلرونو د نیکونو او د اجداو کابل په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي په ملا راکړوپ دی هرې دمې ته اوس ملا لګوي وړلی یې نشي د ټوپک پر ځای امسا لګوي د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح د خدای پر ذکر باندې بوخت لړۍ لړۍ او تسبیح بشپړه ګیره د کابل سپینه پګړۍ او تسبیح کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی رنځور صاحب کابل بابا په سپینه ګیره سلامي ولاړ دی کابل دا منغیق پرانستی دولاسي ولاړ دی کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي کابل اعلان وکړ چې هیڅوک دې وسواس نه وهي کابل د هیچا داخلي چارو کې لاس نه وهي استاد کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل امام کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی نه دوی په خپل اتلانو نه اتل د دوی وو نه لنډغرو د قیس عبدالرشید بابا مولا صاحب دی کابل امام کابل قبله او قبلهګاه صاحب دی نه دوی په خپل اتلانو نه اتل د دوی وو نه لنډغرو د کابل او نه کابل د دوی وو تاسو ته وایم مرګرو تاسو ته وایم مرګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دي وي خو امن دي وي تاسو ویل وچه ډوډۍ دي وي خو امن دي وي وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا د راغلي امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ تاسو ته وایم مرګرو چې بار بار مو ویل هغه شعار درته په یاد دی چې تکرار مو ویل د غره لمن خړه کیږدۍ دي وي لوکوزیا تاسو ویل وچه ډوډۍ دي وي خو امن دي وي وطن مو چاته پرېښود وزه یو روپۍ غواړئ دا د راغلي امن نه غواړئ ډوډۍ غواړئ خو پرون مې ویلې نن یې هم وایم نه به وایم زه چې ته حق تر مخه حق نه وایم څه به وایم د سر خوړلو هیلو لارو ته کاته اوبه دي د اوسني حالاتو سترګې هم اوبه دي تاسو خو پرېږدئ زه په خپله ژرنده وار نه لرم نظام شاهي او کشرۍ د دې کې کار نه مې لیده چې د شمشاد سره مې سر لګېږي د کابل خان خوږه هوا پر پېښور لګېږي له پانیپت تر سمرقند خوري لښکرې مې وي خوب مې لیدلو چې الوزمه وزرې مې وي لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر او بر ناره تازه ښه ده قلاره مشه لار کې بلا داسې اوده ښه ده بیداره مشه د لر او بر ناره تازه ښه ده قلاره مشه لاړو د یو بل نه پناه شولو ورکېږو که نه د باچا خان بابا خبره څه چې یو کېږو که نه پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړې وخت او حالاتو ترېنه خپلې ګټې وکړې موږ هغه قوم یو سر شیندلو ته څوزله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان سر شیندلو ته څوزله وځو سیاست پر بل کوو د جنګ میدان ته خپله وځو موږ د پیړو پخې بدۍ او ډبرین زړونه لرو تربور وژنو ته برجونه او ترکشونه لرو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو موږ هغه قوم یو چې خوشحال را نظر چاودې الاړو میرزا علي خان او سید جمال را نظر چاودې الاړو در سره نه یې مني در سره نه یې مني ګل خان او که مغول پاچا کوي چې شریف راولئ او دلته یې په کابل پاچا کوي د 1990 کال ګډوډي غواړي اسلام بایزید روخان ځواني راواخلئ پښتنو پرېږدئ ګل خاني خوشحال خاني راواخلئ زه په بړستن کې زړې پښې او بر خوړلی پروت یم
شګیوال صاحب زه به بړستن کې زیړې پښې عمر خوړلی پروت یم چې پر دا خپلو جامو رنګ یم وین لړلی پروت یم زه پسې ورشم ورته وایه که پخپله راځي مرګ له ایمانه سره هله نو بیا کله راځي مرګ له ایمانه سره هله نو بیا هله کله راځي یو ټپام د سره شریکوم البته ټاپویزه ده په شمشاد پورې لوی خیبر دی په شمشاد پورې لوی خیبر دی یار په باړه که په باندر دی د ماشوخیل بابا نبر دی او د بډه بیرې قلندر دی له سمندر نه یې اخیستي کلنګونه له وږنې اوبو